سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلام المجيد والفرقان الحميد. إنا أنزلناه في ليلة مباركة صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر الله. أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر أمتي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نیک عمل دنیا کے وکل مسلمانا، نیک عمل دنیا کے وکل مسلمانا، نیک عمل با آخرت کے پکاری گی. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلاة دائمة بدوام ملك الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. زمال اسلام عزت مند مسلمانان نونو، اللہ رب کائنات عز و جل سر زما پا کامل ایمان خوشحال کا. د جمعہ مبارک ورځ دا د رجب المرجب اخیرنه ورځ مبارک شروع دا. شعبان المعظم بہترین میاش پا منگو تاسو باندرا روان دا، چی دغا میاش تا استقبالیہ میاش وی دا ماہ رمضان شریف.
چې د ماه رمضان شریف د پاره استقبالیه میاشت ده. کله چې په ماه رمضان راته حضور پاک به صحابو ته زما صحابه کرامو د عبادتونو د ریاضتونو د ذکرونو د تلاوتونو میاشت را روانه ده. دغه میاشت د پاره خپل ملاګانې مضبوطی کې او دغه میاشت احترام او قدر اغلی چې الله تبارک وتعالى بندگانان په دغه میاشت کې عبادتونو کی. نو د میاشت د شعبان معظم میاشت مبارکه د دې په فضیلت کې کتابونه ذکر کړي. ام المؤمنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وچاچ د شعبان په میاشت کې اورو جیونی الله تبارک وتعالی وہ تر جہنم او دروازے بند کی. او چاچے د شعبان په میاشت کې اترو جیونی الله تبارک وتعالی وہ تر جنت ات دروازے کولو کی. بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی محبوب علیہ السلام با د شعبان په میاشت کې دومره زیات روزي نیولې ما بداوی لکه چې حضور پاک ثابت میاشت روزه نیسي. دونه زیات روزي به د میاشت د شعبان په میاشت کې ساتلې. دی میاشت مبارک د ډیر قدر حاصل لی. او بیا خلق وی ماہ رمضان د تکالیف میاشتا، ماہ رمضان د تکلیفونو میاشت نه د ثوابونو میاشتا. او چې په دې میاشت کې کم از کم لګي روزي او ساتي نو بیا برته ماہ رمضان آسانی. او چې په دې میاشت کې روزي او نه ساتي نو بیا ماہ رمضان ګرانیږي. حضور پاک په دې میاشت کې روزي ساتل صحابه کرام تبع تاسو د شعبان په میاشت کې روزي زیاتی نسی ځکه دا استقبالیه میاشت ده د ماہ رمضان شریف. خپل ملاګانی مضبوطی کې مقصد د خبردار یو سری چاپک دے طولش پا اللہ تولال دے ملاگانی نستڑی کی پا ولال باندے. خاتون جنت بی فاطمة الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بچ کلد ماسخوتن د خپلو کارونو نه فارغ شوانو د چالندام به وکړو. د جمی پشپو کې با اتریدا 2 رکعات نفل نیت به وکړو. د قرآن عظیم تلاوت به ورکی شروع کو. سحر چې بکل بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ اذان کو د خاتون جنت باغت برکات لا پور شوینو آواز بیکو اللہ کریما سمرا ولی ولی شپید پیدا کری چی دا فاطمت الزہران دی اللہ تعالی عنہا 2 رکعات پکی نپورگی دونا پوری اگد نفل بیکو الخا. اوس دون اگدی شپیری چې په خوبونه پکې خلک ستړي شي. اگدی شپیری او د دې زمانه خلک پکې په خوب باندې ستړي شي چې کله به سبا کیږي. او هغې مبارکانو به چې د نفل نیت وتړه نو د 2 رکعات به پکې پوره کولی نو شو. دونه اوږده قرتونه به پکې کول
دونه اوږدې اوږدې سجدې به یې ورکې کولې. دا د نفلونو د عبادتونو میاشت ده، د ماه رمضان شریف د پاره استقبالیه میاشت ده. یعنی چا باندې چې کوم امتحان رواني نو یو میاشت مخکې ورته هغه سټډي کوي، هغې ته انتظامات کوي، هغې دپاره پرچې یادوي، هغې دپاره خوارۍ کوي چېرې په دغه امتحان کې پاس شم. او بیا چې خوبونه کوي او پرچې نه یادوي او خواري نه کوي، نو بیا به خامخا امتحان کې پیل کېږي. او چې خواري ورکې وکړي او امتحان را روان او د هغې دپاره تیاریانې وکړي نو په خپله به پرچو کې بیا پاس کېږي. ها، ماه رمضان شریف دونه د عزت او د بختوره میاشت ده چې په شعبان کې د هغې دپاره تیاری ونه کړي نو بیا به رمضان مشکل شي. بیا روجي نیول پکې سخت دي، تکالیف ورکې زیات دي، ځکه ته په یو عمل باندې عادتي شوی نه نو ته به څه بیا هغه عمل وکړي. داسې خلک شته دنیا کې چې 3 میاشتې روژه ساتي، رجب، شعبان، رمضان. اوس هم شته، مونږ کتلي دي 3 میاشتې مسلسل روژه. دنیا کې داسې خلک موسیږي چې یوه ورځې کوجه وي او یو ورځې روژه وي. یو ورځ روژه ساتي، یو ورځ چې کوم دی روژه نه ساتي. او دې ته صوم داودي ویلی شي علیه السلام. صوم داودي ورته ځکه وایي چې داود علیه السلام به یو ورځ روژه یو ورځ به کوجه. داود علیه السلام به یو ورځ روژه نیوله، یو ورځ به کوجه. حضور پاک به هره میاشت کې 3 روژې نیوې، 14مه، 14مه او 15مه. او په هر هفته کې به 2 روژې نیوې، د پیر په ورځ او د جمعرات په ورځ. دا روژې نیول سنت عمل دی. د فتنې په دور کې چې یو سنت باندې عمل وکړي او سنت ژوندي کړي، د حضور پاک د 100 شهیدانو اجر او ثواب پې ملاوي. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د شعبان معظم میاشت کله تو ویني د اسمان په سیمه باندې ښکاره شي. د اسمان په فضا کې میاشت وویني او ړمبې شپه کله راشي. لکه نن د 13مه ده، بېګاله چې میاشت خېږي خو ړمبې شوه که نه، یو 10 ورځې خو نه که نه. نو چې میاشت د اسمان په فضا باندې ویني او د اسمان په سیمه باندې میاشت وویني، 12 رکعات نفل لمونځ به کوې. 12 رکعات نفل لمونځ به کوې. په دې طریقه باندې 2 رکعات نفل به تړې. په یو رکعت کې به 15 کرته قل هو الله احد صورت وی، په بل رکعت کې 15 کرته قل هو الله احد صورت وی. دا چې بل یو صورت بیا به مشکله وه، دا خو هر چاله ورځي. صورت اخلاص معصوم لم ورځي. 15 کرته یو رکعت کې او 15 په بل رکعت کې، او 12 رکعت نفل لمونځ به کوې. محبوب سے فرمائی چاچی د شعبان معظم پر لمبے شپه باندې دا 12 رکعات نفل منځک الله تبارک وتعالی بوتا د 12 کال گناهونه معاف کوي. یو روایت کې راغلی چې الله تبارک وتعالی وترت یو کال گناهونه معاف کوي. بل روایت کې راغلی دی
الله تبارک وتعالی داسې د ګناه نه پاکي لکه دې چې په دغه وخت د خپل مور د نفس نه پیدا شوی. یاره څونه فضیلت دی. یاره یو نیمه ګنټه ور باندې ولګي چې ښه په ارام ارامې کې نیمه ګنټه ټیم دی ور باندې ولګي خو څونه مصیبت نه خلاصېږي. دا نه هیر نشي. ماسخوتن موز ادا کا خپ سر باندې برابر او د چارندام بیاو کا او که مانزه پسې فوري کې مستا مرضی ده خو تر د صبح صادق د ټیم پورې 12 رکعات په لمبېش پکول شي. د دو رکعات نفل نیت بتل لیکي په هر رکعت کې د ولد والین آمین پس پنزل لسکرته 15 مرتبه سورۃ اخلاص. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دیتا سورۃ اخلاص وی. دا چې درې کرته په محبت او په مینه وې درې ځله وې د یو ختم د قران عظیم ثواب په ملاوي. سونه آسان طریقې خودلې شوې دي. حضور پاک علیہ السلام فرمای زما امت د پار الله د بخره بانی لټولې دي چې پس شي باندې له حضور پاک امت وبهم. ثابت قران عظیم شان چراواله ورتکین نه په 11 غنټو کې خلاصيږي چې حافظ د قران هغه تلاوت کوي او چې په نیمه غنټه کې سپاروي نه خو بیا ډېر ټیم ور باندې لګي. یو سره قران عظیم په 3 ورځو کې ختمي په یو هفته کې ختمي په یو میاش کې ختمي یو سپاره چې د ورځې وي میاش کې ختم شي. واغی ته بکینی پادب احترام بکینی قدر بکی د قرآن عظیم او داغی ثواب بتا ته ملاویږي. او چې درې کرت یو ځل الحمد او درې ځل قول هو شریف وې د یو ختم ثواب په ملاویږي. ورس کې خزر کرته وایا سونه ثواب او اجر پدې ملاویږي. دا د بخښنې د پاره یو بانی لټولې چې الله تبارک وتعالى د خپل بندګان ور باندې بخي او بخشش وته کوي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د شعبان دلومبش په 12 رکعات مون ډیر ثواب لري ډیر فضیلت او برکت لري. پیرانو پیر دستگیر الشیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ مبارک د علم سمندرو دلوی کمال او دلوی برکتونو خاوندو هغه فرمایي وی شعبان د 5 حروف نه جوړ دی عربي لفظ دی. شعبان د 5 حروف نه جوړ دی عربي لفظ دی شین عین با الف او نون شعبان. بیا هغه خسته ترجمه پیش کی د شعبان المعظم وانبی لفظ شین دے چاچه پدی میاش کی عبادتونو کرل تلاوتونو کرل ذکرونو کون درودونو ہوئے نیک آمایو کو اللہ تبارک و تعالی پدا انسان دی انسان تب اللہ تبارک و تعالی شرافت ورکی دی بد شقاوت اللہ تبارک و تعالی ساتھی و پسعادت مند خلقو کی بے شاملی دی شقاوت بدبختین بدا انسان محفوظ وی. بیا ورپس عین دے دا عین مراد عزت دے وتعز من تشاء وتذل من تشاء.
اللہ تبارک و تعالی بدغ انسان پا عزت مند خلقو کشمار کوي عزت من خلق آغلی پورز دا قیامت بالے سلور طبقی خلق دی من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین سلور طبقی خلق دی دا عزت من خلق دی دی پا دنیا کم دا عزت جن تیر کرے او پورز دا قیامت من دیتا عزت او قدر ملاویگی چاچر شعبان احترام او قدر کو دا عزت مند خلق پا سب کے پورز دا قیامت باندے ولالوی بی عزت خلق با پورز دا قیامت سوکوی حضور پاک علیہ السلام فرمائے دری قسم خلق پورز دا قیامت دی چی اللہ موتا پا نظر دا رحمت نگورے اللہ تبارک و تعالی بوسر خبر نکی خفبئی حضور پاک علیہ السلام فرمائے او اغا انسان لے چرا دا گیر سپینشی او دے پر سپین گیر توب کے زنا نفارغ نشی زناکاری کئی پر سپین گیر توب کے گیر سپین دو بیام دا زنا نمن نشو دغه د حیات د عزت او د قدر هغه سپین ډکې د په مخ باندې پراتی او دی بیا ګناه ته نزدیکیږي په ورځ د قیامت به سره الله خبرې نه کوي د رحمت په نظر به ورته مولا کریم نه ګوري دیم نمبر هغه کس دی دی غریب دی فقیر دی مسکین دی خو چې کله دل الله مال دولت ورگی دل الله مال او دولت ورگی او دی مالدار شي او بیا دی تکبر او غرور کی او خپل غریبی ځان ته نه یادوي مخکې چې کوم لچون او په کومه لار دی تللی دی هغه غریبي شاته غرزول هغه یاد نه ده او مالداری نی غریقه کی ز مالدار ما سره مال دولت دے اللہ ہوئی تکبر ز ما سره خائی تا سره نه خائی تو خو زما بندے ما تب سر پا سجدہ باندے پروتے زما شکریہ بادا کے بمختزمکو گرزا دلون نا تپوسو کا جستاد بستر کے نشت ستا مزل سنگ کی علون ارواح محتاجی اب دلا سنی سی پلار بے بوزے دکتا کزیدی نشیو سلخانے تنشلے قسمہ قسم تکالیب سرلون سرے مخامخ ہوئی تو ارواح اللہ تا شکر کہ یا اللہ شکر دے چتا زما دا بستر کی خروغی دی کنا پا دے خلار پی جندیشم خلق پی جندیشم چا سر ملاقات کولیشم شکریہ ادا کول پکار دی دا شل نتا پوسو کا چی پلار مزل نشی کولے اگا توی دا خپو قدر شتک نشتا اگا توی دا خپو قدر شتک نشتا اگوی دا خپو قدر لیر دے ابرتا پا جلاشی او دا اللہ شکر بادا کی پا دا خپل حال باندے چی دی شل لے ام پا دا حال دا اللہ شکر ادا کی او ستارو غیر مٹ اخپید و بیان پہ اللہ تا نود رے گے تب نور سکے روغ رمٹ وجود دے بدن دے ار وقت چکم دے دا اللہ حمد و ثنا وایا دا سٹیر مثال نماز کے پراتی دی دا عین مراد عزت دے دا انسان باللہ دا عزت مند خلق پا سب کشماروی ورپسی بالا دا بان مراد برکت دے دا شعبان دا ورد احترام کے قدر کے
عزت کے روجی ور کی نسی نوافل کے تسبیحات کے درود پاک و نیک اعمال کی دبال مراد برکت دے اللہ بستا پا عمر کی برکت چاہیے پا اولاد کی بد برکت وی پا مال کی بد برکت وی ورپسید سلورم لفظ الف تے دا الف نا مراد انوارات دی دا اللہ تبارک و تعالی پا انوار و رحمتون کی بت پٹی او یو دا الف نا مراد الفت رازی اللہ تبارک و تعالی با سر محبت کی چا سر اللہ مین کی اغت خلق سوئی اغت ولی اللہ ویلی شی یروی دا دا اللہ دوست دا نظام ساتا چرت رد بے دبیو نکے چرت بد الفاظ دا مخی تیر نکے دا دا اللہ دوست اللہ تنیز دے دی دا اللہ دوست دے اللہ تنیز دے دی دا بے دبی دا نونشی دا ولیو خلق سلام کی احترام کی قدر کی لاس پنام و تولالوی ولی آگی اللہ یاد کرے دی نو خلق دا غم احترام کی نو دا الف نا مراد الفت دے اللہ تبارک و تعالی با سر محبت ساتھی دنون نا مراد ورپسی پینزم نمبر لفظ نون دے دنون نا مراد دا اور دا جہنم نازادی دلی دا شعبان احترام کول کی انسان کا زنانوی کناری نوی او دا شعبان دا میاشت احترامیو کو قدریو کو اللہ تبارک و تعالی بدغ انسان دا اور دا جہنم نساتی دا اور دا جہنم نبا محفوظی سوکا یہ سو دا شعبان دا میاشت احترام کی دا شعبان المعظم دا میاشت قدر کی شعبان کم میاشت چکم شروع کی بیگالائی تا شعبان المعظم وی شعبان المعظم دا عزت نہ ڈک میاشتا محبوب و فرمائی شعبان الشہری شعبان میاش محبوب فرمائی دا زمان میاشتا ذکر حضور پاک بطولش پا اللہ تولالو دورز بیر وجب مبارک تاو تمخ کی ماں حدیث پیش کی جو ام المؤمنین بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائے چی حضور پاک بدومر روجی پا شعبان کی نوے اماوی چی حضور پاک بطول میاش روجہ ساتی دونا روجی بی اب شعبان پا میاش کی نوے احترام پکار دے کر چی حضور پاک دکم میاش دے احترام کی حمولم پکار امتیانیو کر امتیان پسو سو قسم دی و چکم دا حضور پاک پا سنتو دا حقی پا طریقو برابر وی دا حقی پا لارت لن کی وی دا حضور پاک سر محبت او منوی دا مال او دا تن او دا جان او دا ہر سن قربانی دا حضور پاک پا شان او پا عظمت دا دا صحابہ مقام دے دا تابعین مقام دا تبع تابعین مقام دا مذہب دا امامانو دا نیکانو دا صلحاو پا دی زمانہ کی نیکان خلقو گورا اللہ دی مطول دیندار کی دا شعبان المعظم دا میاشت احترام او قدر دی اللہ عظم دا طولو نصیب کی دا نیک و عامال توفیق ورکی راکی دا بد و عامال نمو محفوظ ساتے دا ہر قسم آفات نمو محفوظ ساتے دا نیکان و خلق و ناس و صحبت نصیب کی دا بدان و بدماشان و دا بدعقیدو خلق نمو یا اللہ محفوظ ساتے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم